بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لتفسير بدي مبارك درسنك ده سورة البقرة آيات نمبر 22 من ختم کرو. خبر ده بني اسرائيل مبارك روانوا داوی کوتاهیانی داوی نافرمانیانی اغب بیانی دی او کم احسانات چی اللہ داوی سر کردی و داوی بیان روان. ماخرنی خبر ده بیان شیوا چی اللہ ولا قیمتی خوراک ور کرده و اگوی گختنه دعام خوراک کرده و بید اگوی جرمونه بین شیو منس که پکی اللہ رب العزت پدی دوش پیت نمبر آیت که داغ خلکو باسمو که چی سوک پا اللہ بندی ایمان روڑی و نیک عملو کی ناگوی تبسمی لوی او داغ شندی خبری تمی شاروشو چی نومونو لا لقبونو لا اعتبار نشتی، اعتبار عمل لده او ایمان صالح لرده. اس تدین بعد پا دی درش پیت نمبر آیت کی اس بیا ددوی د مشرانو یو کوتاہی یو نافرمانی اغا اللہ دوی توریا دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ أَوْ كَلَتْشِ مَنْ أَغَسْتِ وَوَعَدَسْتَاسُنَا وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورِ أَوْ جَدْكَرَيُوا مَنْ سْتَاسُ دَبَاسَ تُورَ غَرْ. ديزي كالله سبحانه وتعالى بني إسرائيل تا أغا لوز أغا ميثاق أغا عهد را يدي چهو گورا تا سنما پا دی خبر لوز اغسطو چی ایمان با پا ما باندی روڑی او زما دا پیغمبر تا بیداری با کوئی او اللہ وطوئی منگو چت کڑو پا تا سو باندی غر. دا دی تذکیر سور عراف کم شوید اللہ وی وَإِذْ نَتَقْنَ الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّهُ. دا غر پی اللہ دی سر او چت کڑو او لپاس پا اوی باندیو لکا وریز وَظَنُّوا أَنَّهُ گمانو چی دگا دے پھمک بانی دا غر اگر اولے دو تور پاربی کی اتور دا غر تولے کی او عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ما نرا نقل دی وی اتور ما انبت من الجبال کم غر چی شنی شن او شنوالے پکی اگر پاربی کی اتور ولے کی وما لم ينبت فلیس بطور او کم غر بانی چی سشنوالے نی نو اغیط تور نویلے کی دا کل دوی سر دا واقع را پیخ شوا دا علی چی کل موسیٰ علیہ السلام لار سلوی خورزولا او دا غزین ازان سر تورات راوڑو نو توراتی چی راوڑو نو دوی دا اللہ دی احکاماتو تا غاڑی خودو تا تیار نو دیتا نو رازی فالا سانے غاڑا نی خودا نو رب العالمین دا غر رو چت کو پا دوی دا پاس دا یری دا پار چی منی کنی منی نو طول پا سجده بانی پریواتو طول پا سجده بانی پریواتو نو اللہ رب العزت آگا غر دا دوی دا سر نبری نلریکو پا دی سر اللہ یراول نو زکو تا اللہوی خذو ما آتیناکم بقوه منگوی واخ لیا گا کتاب چی منگ تاسو تا در کڑے دے پا قوت سرا. قوت مانا دا دا چی وائلے و عمل پیو کئی او توغی تی ما جوڑا ہوئی. یو تفسیر دا رہے چی لہ توغی ندی تر اللہ احکامات تی لہ تورات چی رہے دا دی سندر چی ستاسو دا مرزی کتاب دے چی سپا کی کوئی اگو کئی ندد اللہ خبری دی نو ما آتیناکم بی قوه وی قوه طاقت سر طاقت سر مطلب دانے چی بزوری را کاغا دا عربی کی دا لفظ استعمالی کی دید پارا چی وائلا
عمل بيوكا او ك عمل بي نكوي نو دغه غردي الله يزيد باني راچو. واذكروا ما فيه او رايات كي احكام چي پدي كي دي لعلكم تتقون دي د پار چي تاسو كي تقوى راشي. دا كتاب والي عمل بيوكي دویم په دې کې چې کوم احکام دي اگر آیات کوي په هغې ځان پوه کوي. دا زموږ دپاره پکې نصیحت دی. پرون ما دا خبره وکړئ، دا صرف قیصې نه دي چې تاسو اورئ او خبره ختمه شو. دا کتاب د الله ده، دا چې موږ لګیا یو د هغې باره کې خبرې کوو، دا هم په طاقت سره نیوه غواړي. او په دې کې چې کوم احکامات دي دا یادول غواړي او د دې پابندي کول غواړي. صرف دا د تلاوتونو دپاره نه دی چې ما دوه پیرې ختم کو، ما درې پیرې ختم کو، یا صرف د ښکلولو دپاره نه دی. الله تا ته دې کې څه وایي په دې عمل پکار دی، د دې مطابق ژوند تېرول غواړي، قرآن په ځان نافظول غواړي، په خپل کور معاشره کې نافظول غواړي. بس چې وایي به د شریعتو یره شریعت دیسی او شریعت دیسی او چی شریعت رالی نو شریعت برایشی خود شروع دزان نو که کنه. کور کی شریعت نیشتی او دده پا معاملاتو کی شریعت نیشتی او کردار ندیسی نخ کاری چی ده پا شریعت عمل که او چی کی نیسری پا مجلسون و بیٹکونو کی با قیسه اک. وذکورو ما فی قرآن کی چی سری دا احکام یادول گواری، لکه څنګه چې الله هغوی ته ویلو چې تورات کې چې سری دا یاد کوي. یادولو نه مطلب دی چې یاد یې کوي، عملي کوي. صرف یادول مقصد نه دی چې یاد یې کوي او بس بیا قیصه ختم. دا خو په تا باندې حجت قایم وي، ځکه یو روایت کې راځي چې قرآن به یا ستا دپاره دلیل وي یا به په تا باندې دلیل وي. ستا دپاره به دلیل لري چې کله به تا عمل کړی نو الله ته به د قیامت پورې ستا سفارش کوي، او په تا به دلیل وي چې کله دې به عمل نه یې کړی. دا قرآن با اللہ تاوی چی اللہ دا عمل ندے کرے، صرف تلاوتون دی کولو او زان دی پیم پوکو، ترجمه ام معلومه او تفسیر تیم ناسه او عمل پینک، او تب زان حجتون قائمه. لعلکم تتقون دی دا پارا چی تاسو کی تقوی راش، معنی دا دی دا پارا چی تاسو بد شید اللہ دا عذابونونا. لگا دا غریب رو چت کرے وکن نو دا غرن دا بانی درولیگی دا دی قسم عذابونو دا بچکی دو لارسه دا اگر پا دی تورات بانی عملو کئی لعلکم تتقون. او صرف دنیاوی عذابونو نا بچکی دل ندی، اخیرت عذابونو نا بچی کل چی تاسو پا تورات بانی عملو کئی. خدا گوی اگر کوتاہی تا اگر او نافرمانی تا اللہ وی ثم توليتم من بعد ذلك نبيات سواوري دي ورستو دا دغل وزنا اغل وزي پورنكو كم چه الله سره کرو چه منگ دا كتاب واغستو منگ با پی عمل کو منگ با یادو اغل وزدوی پورنكو ورستو تي واوري دو. فلولا فضل الله عليكم ورحمته نو کچر تنوی فضل دا اللہ پتاسو او مہربانی داغا. امام ابن کثیر رحمه اللہ وی وی فضل دا اللہ و رحمت دا اللہ اگر دا توبہ قبل اول دی دوی او دا شان دوی تا وقت پا وقت انبیاء لے گل دی. نو کچر تا پا دا تیم که اللہ دوی دا توبہ نوی قبول کرے او یا دے و تولا چی ستاسو توبی نقبلو ما او یای و تا نور انبیاء نوی لگلے او نور نصیحتون دوی تا نوی کرے خودوی بغرک شیو طول. نو داد اللہ رحم دے او داد اللہ فضل دے چی دا توبی دروازے و تا کولاو کرا او وقت پا وقت ورتا انبیاء رسولان کتابونا دے و تا لگلی دی. کچر تا نوی فضل دا اللہ و رحمت داگا لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ نُوَيْبَتَا سُودَ تَوَانِيَانُنَا. تَوَان دا دنیا و دا آخرت تے
چې کله یو سړي باندې د الله رحم او فضل نه وي. دې نه دا مسله راووته چې بچ کېدل د عذابونو نه ننوتل جنت ته کامیابي د دنیا او د آخرت دا د الله په رحم سره میلاویږي. دا دې کې د انسان خپل خالص کمال نشتی. چیره زه به صرف زما په عمل باندې به ما ته دا هر څه میلاویږي نه. زموږ عمل هغه ډیر کمزوری دی، خو دا څه چې دي دا د الله رحم او کرم دی. اوس ګوره الله یو مثال بیانوي. دې مخکې آیتونو کې ورته څه وایي چې دا کتاب والی په څه سره؟ په طاقت سره. یعنی څه پرې وکړي؟ عمل پرې وکړي. که عمل هم ونه کړو عذابونه به راځي. اوس درته یو مثال پیش کوي چې ګوره یوه خبره کې خلاف ورزي کړې وه، الله پرې څنګه عذاب راوست. نو قیصه راوړي د هغه کلي چې هغه د دریاب په غاړه او الله رب العزت په هغوی امتحان راوستو په یهودو باندې. دغه کلي واله چې دي په دې کې اختلاف دی چې دا کلی کم یو دی. بعض وایي دا کلی ایله دی او بعض بل ذکر کوي او بعض بل. خو دې باره کې داسې مسند روایت نشته چې رسول صلی الله علیه وسلم ویلي یا د هغه نه مخکې الله ویلي. نه، دې باره کې څه نه دي راغلي. مقصدي خبره دا ده چې یو کلی و هغه د دریاب په غاړه. الله سورة اعراف كم دا خبر كري دا رابشي واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر. تبوسو كدوين دا آغا كيلي بباركي تي آغا درياب تنجده و درياب بغالة. دو بان الله دا امتحان روستو چرا بتي پورز با ميان ننسي اخكار بنا كوي. او اما قايتونو كالله ويلي دي سورة اعراف چه دا قورز من دي بدا ميان اگر خدیر رات لو در اللہ امتحان جب تی پروز با دا میان سمدی سی دا ابو با دی سر گرزی دو نو دوی دی سی حیلہ جوڑ کرده دا یهود چی دی دا دیر حیلہ گر و حیلہ باز قومو حیلی با دیر جوڑ ورده دا چون چرا دیر کئی دا دن سبان پا دی امت کی پا بازو کی دا قسشتی چی دا حیلی جوڑی دی دا پار چی دا اللہ پا دی حکم بان عمل ونش نو اگوی دی سی چل شروع کو چی دا پتی پشپا دا خالی پشپا بے جالونا او کنڈی او دار سوروا چاو بے چی بکر دا پتی ورز تیر شوا آ جالونا بے روچت کر او امون خود دا پتی پورز کار ندے کرے او تب او چی لکدوی با اللہ لدو کور کی دا پا دی مسلمانانو کم بازی لکہ او ناروا کار کے باقتی پا ناروا طریقی سر با پیسی گٹی یا معامله به غلطی نه جی جی وی دا خو جی منگا دیسی وکو بی دیسی وکو بی دیسی وکو بی دیسی وکو بی دیسی وکو نو آخره که انجام مکره و تو بیام حرام دی که تا خبر دیر تاوراتاو که حرام حرام دی. نن سبا دا سود دا کاروبار دیر پا زور و شور سر روان دی پا انترنیت بانی دیر دیسی معاملی دی چاگه حرام دی اخپی اولو بوتا کی اولا اس پا که یو نوی اوزر راو تیر وی غریبی اما ما سر بازو را بیتی کری دی ویزه پا سود باندی زن لکور راله ما غریبی اما نو دیو نیو یه خبر پا گیره وواتی چه غریبی اما غریب دا پارا دا اللہ دا پولو ناوڑه دا جایز دی مالدار با صرف خیال ساتی چه کل خبر دا اللہ رش دا اللہ دا رسول رشی صلی اللہ علیہ وسلم بیاو بکی چون چرا نکی دا یهود و پیخی با بیا نکی نو دوی دا چل شورو کو او زن و تا دیر و خیار خکاری دو چینی منگا گٹا تو رو والا خکار ممو کو او دا اللہ سرم چل ولو مو کو دا غوی بگو مان کی دا اللہ سرم چل ولو کو او زمان کار بکی موش. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اَعْتَدَوْ مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ او یقیناً تاسو تا معلوم دیا کسان چیز یا تیکڑے استاسونا پا ورز دا خالی کی دا اللہ دی کشرانو تا ہوئی وی دا غم شرانو قصه خود تا معلومه دا ہوئی اچی زیاده کرده دا سو بارکی دا خالی دا ورز پا بارکی او دا دلیل لی بودی بانی چرا قرآن رشتینه دا اللہ کلام دا سنگا نا دا خبر دی سیده خو بلا کبلشان سوچ و تاوکی او صحیح شو دا بلک نقطه که دیشی
نه نه دا ټول خبري سيد خدلته زما یو بل خبري ته شوې تاګه دا الله دې کشرام ته وي تاسو ته پته ده هغه چې زیاتې کړو د اپتې په باره کې دي کشرانو دې خبري رد نه دې کړې چې نه دا دروغ دی دا نه دي شي دوی ته پته وي چې دا شي وي دي دوی ته دا قصه را رسېدلې ده ځکه هغوی دا اعتراض نه دی کړی نو الله ورته وایي چې تاسو ته پته ده معلوم دي چې هغه کسان کومو چې زیاتې کړو د اپتې په ورځ کې زیاتې څه هغه دکو فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين بسوي منغويتا شيتا سو شادو غان زليلان دب الله عذاب راوس كونوا قردة خاسئين شي شادو غان عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وي فجعل الله منهم القردة والخنازير الله دغوين خنزيران وشادو غان جوړ کړو شکلونه ولې موران کړو او زړونه ولې موران کړو یعنی دلته بعض کده وي څوک چې یاره مطلب دا نه چې شکلونه وران شي خو یې ولې د شادوګانو کړو داسې تحریف دی او الله په دې قادر دی چې حقیقت کې دي سي کې ځکه دا د سلف صالحین او صحابه کرام او تابعین ټولو دغه مشهور تفسیر دی چې الله د هغوی نه شادوګان او خنزیران جوړ کړي او عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وی وی د ځوانانو نه الله شادوګان جوړ کړي او د بوډاګانو نه الله خنزیران جوړ کړي او امام قتاده رحمه الله وی چې سحر شو په دوی باندې دوی چې راپاسې وو شادوګانو چغې والي او لکۍ یې وی وروستو د دې نه چې دوی ښه سړي وو انسانانو ښځې وې سړي وو نارینه وو چې راپاسې وو شکلونه ول الله بدل کړي دیز کې او فائدہ امام ابن کثیر رحم الله ذکر کړی د ډیره فائدہ منه هغه وی ولی الله د دوی د شکلونو شادوګانو په شکلونو کې بدل کړی یعنی بل زناور ته وانړول ځکه چې د زناورو کې د شادو چیرې د انسان ته نږدې دی شادو انسان ته څه دی نږدې دی نو بیا په دې کې حکمت څه دی وی حکمت پکې دا دی چې د دوی د عمل په ظاهره کې د حق سره برابرو باطن کې ګډوډو ځکه چې را چل بل خو پټ کو کنه نو دې څه ښکارېدو چې یاره کار یې څه دی صحیح دی چې څوک تی نه خبر په انسانانو کې نه هغوی د دوی د کار ته څه وي صحیح دی چې خو یې ځان له د اتوار په شپې لګیا او ځان له ښکار کو اپتې په ورځ خو هغوی څه نه دي کړي نو ګوره داسې حق پکې مخکاره کوي باطل پکې پټ کړی دی نو داسې حق ته نږدې دی او باطل هم دی نو ځکه ول الله سزا دا ورکړه چې شادوګانې دې جوړ کړو ځکه چې دا انسانانو ته نږدې دي او دې ځناور دا فائدې امام ابن کثیر رحمه الله ذکر کړی بیا د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه دا تفسیر را نقل دی چې دا درې ورځې ژوندي وو درې ورځو نه زیات دوی ژوند نه دی تېر کړی او نه د دوی نه څوک بچی پیدا شوي دي او دا یاده کوي دا نن سبا چې راکم شادوګان دي خنزیران دي دا د هغوی په نسل کې نه دا د مخ کې نه دي دغه چې کوم دوی خو الله په عذاب راوست او درې ورځې بس هغوی داسې مسق شي درې ورځې او بیا هغوی مړه شو صرف الله دا عذاب دوی ته ورخو او د دوی د نافرمانۍ هغه خون دوی ته خو چې دا خون وسکی دا دغه نافرمانۍ خون دي نور بیا الله خلق مړه کړي دا نه چې هغه پاتې شوي دی او د هغې نه دا اوسني شادوګان دي او اوسني دا چې کوم خنزیران دي د هغې نه دا ځان له زناور دي نو الله د هغوی باندې مسخ راوستې وه شکلونه یې ولې مسخ کړي وو معنوي او سوري یعنی شکلونه یې ولم دغه کړي وو ظاهره کې هم شادوګان وو باطن کې هم شادوګان او کله الله دې سم سم راولي لکه او حدیث کې دې سره راځي چې دې امت کې مم چې کله ګناونه ډیر شي نو الله به پکې مسخ راولي په بعضو خلکو باندې نو دا غي په تفصیل کې او دا غي په وضاحت کې علماوي چې مسخ دوه قسمه یو دا چې الله د سړي شکل ظاهري بدل کړي د زناور په شان کې لکه دوی سره چې شي دویم دا چې خو یو علاقه شان کې د زناور په شان کارونه زناورو په شان کوي
انسان نه بیا او یا دې شکل ته چې سړی داسې وګوري که نه په توجه سره نو الله ورته دا شکل وران کړی که خیال م کړی دی یو نیم سړی دی چې ډېره د الله سره دښمني کوي که نه دې شکل ته سړی وګوري سې په تدبر سره او سوچ سره نو دا شکل یې ورانی داسې ته به وایي چې الله د یو زناور په شکل مسخ کړی نو داسې عذابونه هم الله ورکوي خو دلته دا حقیقي مسخه په دوی باندې راغلی وه فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها نمن وغرزو داكيل عبرتنا كسزا فجعلناها هكذا زمير جلي بازوي داك شادوغان وتراجي ديش يعني دا شادوغان من وغرزو لي عبرتنا كسزا بازوي نا داوي دي مهوتا راجي دي بازوی دی سزا تراجی دی او بازوی دی کلی تراجی دی او معروف او مشهور اگر دادی چی دادی کلی تراجی دی زمیر دی کلی تراجی دی وگر زو منگ دا کلی نکالا نکالا عذاب تولی کی نکال پا ربی که دا عذاب تولی کی بدترین عذاب تا نو اللہ وگر زو منگ دا کلی عبرتناک عذاب یا سزا دا چا دا پارا لما بین یدیها وما خلفها دا اگر چا دا پارا چی مخ کی دا دی کلی ندی واغا چی ورستو دی لما بین یدیها وما خلفها امام ابن کثیر وی بین یدیها اگر کلی دی چی خواه شاکی دی یعنی دا کلی عبرتناک سزا وگرزی دا چا دا پارا دا خواه شا دا کلو دا پارا چاہوئی تا عبرت واری لکہ اللہ قرآن کوئی سورة الاحقاف کی وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى او ساسو گیر چاہ پیر اللہوی ما دیر کلی تبا کری دی یعنی عبرت تیوالی نو دقی کلی اللہ وگرزو عبرت دا پار دا چا دا خواوشا دا کلو دا پار وما خلفها ورستنی اگر دی سوک چرا روان دی ورستن دا طور دا پار پاکی عبرت پروت تا چی چا دا اللہ نا فرمانی اکڑا او دا اللہ دا احکام سرے چون چران کولو ہیلی جوڑو ولی دا بوی حال بدائی وموعظتا للمتقین او نصیحت تا پار دا تقوی والو عبرت پا کی پروت تے دا خواوشا کلو دا پارا دا ورست راتون کو دا پارا او نصیحت پا کی پروت تے دا متقیانو دا پارا بعض مفسرین نے متقیان مراد دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا امت خلق تھی یعنی دا دوی دا پارا پکی نصیحت پروت تے مانا دا چی دا متقیان دی ویری گی دا اللہ نا او دیسی چلون دی ونکی لکسنگ چی چا کریو یہودو کریو حدیث کی دا رزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی لا ترتکبو مرتکبت الیہود دیسی کارون مکوی لکسنگ چی یہودو کریو فتستحلو محارم اللہ بی ادنا الحیل دا سنا چی حرام کارون زانتا حلال کئی پا حیلو سرا دیسی بنا کوئی نو پا دی کلی کی موعظہ نصیحت تاوی پا دی کلی کی نصیحت تے دا پار دا تقوی والاو تقوی دار دا دین نصیحت اخلی اس دا دین بعد دا دوی دا مشرانو دا دوی دا مشرانو یو بل نافرمانی او دا دوی دا چون چرا یو بل مثال او دا دوی دا حیلو او دا دروغو یو بل مثال او نعمتو نم دی نو واقع روڑی دا غوا او دی سورت سورت البقر پا دیوی لکی زکر چی دی که دا واقع دا غوا دا او بل دا چی دوی بندگی دا چا کرده و دا سخی بندگی کرده و بنی اسرائیل وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ او کل چیوی موسیٰ علیہ السلام خبال قومتا اِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرًا یقیناً اللہ تاسو تامر کیچی حلال کی وغوان دیز کی اسو مسئلے یودا اکثر مفسرین دا وی
ودي الاغواله الاولو بتعلق ده قصي سره دي مشهوره قصه ده حاصل ده جي ده دي چې بني اسرائيل کې یو سړی عقيم داګه بچینو او وكان له مال كثير او داګه ډیر زیات مالو او داګه وارث داګه وارو وارث ير وارو نو دې مال د پاره مړ کو چې مال تي زر وای بیا د شپې راوچت کو او د یو بل کس د کور مخې ته ور واچ چې کله سهار شو چې چغاری شروع کړي جړاګانی شروع کړي زما تر چا و جلې خلک راجم شو اختلاف جوړ شو هغوی قسمونه خوړو موږ نه دی وجل بعضې واقعه را نقل کوي د بني اسرائیلو نه د اسرائیلي روایت داسې چې دې نه سړی داسې استفاده سه نه څه کولی شي خو دومره جوهر پکې ورننوتنه وي په کار نو بعضې روایتو کې داسې راځي چې دا بني اسرائیل د دوی دوه علاقې وي او دوه خارونه وو نو چې کله به ماښام شو هر یو خار هر یو علاقې والا به د خپل ځي دروازې بندې کړي نو د یو علاقې والا چې کله د سړی مړ کو ډېر واره هغوی راوچت کو د بل علاقې والا د دروازې سره خوا کې ور واچو چې کله سهار شو دوی رالو داوه به هغوی باندې وکړو تب زموږ سړی وژلی هغوی نه دا موږ نه دی وژلی او دوی کې اختلاف راغی نو الله امر وکړو موسی علیه السلام ته چې قوم ته ووایه چې یو غوا حلاله کړي دا د جمهور المفسرینو قول دی نه اکثر دا وایي چې دا غوا یې د دې دپاره حلاله کړې او بعضې داسې وایي بعضو آثارو کې داسې راځي چې د دې سړي یو لور وه او هغه دې رواره غوښته او بعض وایي چې په ښځه یې مینو او دی ورسره د هغه وخته پورې نه شو میلاوېدی چې څوک پورې دا خاوني وو او یا د دې جنې دا پلار وو نو دې مړ کو دې دپاره چې دا جنې هم والي او د میراث هم والي نو بیا یې دا وایي چې د چا وجلی دی په بل چا یې دعوه وکړه هغې کې اختلاف راغی نو الله سبحانه وتعالی موسی علیه السلام ته امر وکړو چې قوم ته ووایه چې یو غوا حلاله کړي خو زړه دې خبرې ته مطمئن کېږي والله اعلم دویم قول دا دی چې نه د غوا د حلالولو قصه جدا ده او د دغه مړي دا قصه دا جدا ده هغې به دلیل دا ذکر کو یو دلیل پیدا دی چې الله دلته مخکې د غوا قصه ذکر کوي بیا دغه سړي قصه ذکر کوي او که چېرته د هغې تعلق د دې غوا سره وی نو بیا به مخکې ویلی وی چې تاسو یو سړی وجلی و بیا هم پکې اختلافات پیدا کړو نو بیا موسی علیه السلام قوم ته ووایي چې یو غوا حلاله کړي خو د غوا تذکرې مخکې وکړه او د هغه سړي قصه هغه وروسته ده بله ده عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي دوی په دې غوا پسې څلوېښت کاله ګرځېدلي و دې چې را پیدا کولو څلوېښت کاله ګرځېدلي نو دا خو منځ کې څلوېښت کاله تېر شوي دی سړی یو دوی ته پروت و څلوېښت کاله نو والله اعلم دغه ځان له قصه ده دا ځان له قصه ده نو ځکه دا قول والا علما وایي چې دوی غوا حلاله کړه منځ کې پکې دغه قصه راغله د چا دغه مړي قصه پکې راغله یو تیاره غوا وه یو الله ورته ویل د غوا سبرخه روالي په دې مړي باندې ووایي نو دلته دغه قصه مشهوره ده او مال چې دی مال دا په انسان باندې څه څه کانې کوي دا خو دلته رواره رالګېدلی ترې وجلی دا خو له بیا هم لرې رشته ده پلار یې خپل وجلی دی پکې بازو وروڼو یو بل وجلي دي او نږدې نږدې خپلوانو د یو بل یعنی نسلونه ختم کړي دي مال ډېر خطرناک شی دی کله مال منځ کې را ننوځي که نه نو دا چې د ځان نه لوی بزرګ جوړ کړی دی پکې مکثر وپوهېږي او ځکه په دې امتحان کې د سړي سمه پته لګي د مال دا نه دی چې یو سړی غټه قصه کوي چې زه دوی شي او زه دغه او ده او امتحان د مال پرې ور واچوه نو بیا کله لاسونه رپېږي او کله خپې رپېږي دا مال ډېر خطرناک شی دی او دې امتحان کې ډېر لږ خلک پاس کېږي نو دا مال دا په ځان مسوره وي ته په دې مال باندې سور اوسه خپل کنټرول کې ساته مال په کنټرول کې ته ځان مور کوه دا خو فانی مال دی فانی دنیا ده د دې دپاره څوک دا چلوی نه کوي نو بیا دغه واره د میراث نه محرومه کړی شو او ځکه بعض مفسرینو دا خبره لیکلې ده وایي د دغه وخت نه دا مسله بیا راووته چې وارث
هغه وارث ته به په میراث کې برخه نه میلاویږي چې دی قاتل د هغه چایي چې د چا نه میراث پاتې شوی. لکه اوس یو زوی راولګېد پلار یې مړ کړو د څه دپاره؟ د میراث دپاره. نو دې بچي ته په دې میراث کې برخه دا نه میلاویږي، نو ویده ته بیا برخه میلاو نه شو. موسی علیه السلام قوم ته وویي چې الله ته اوس ته وایي چې غوا حلاله کړه. ښه، ما ته اوس ته وایي چې دلته د دوی یو نافرماني ذکر کېږي او د دوی چون چراغ خو صحیح ده. دې کې یو نعمت هم دی چې الله په هغوی احسان کړی. او نعمت څه دی؟ نه، اخو یو کسو اکثر خو په جاخه کې دي، دومره مال یې لګولی. یو کس کیسه الله کوي په دې کې نعمت دا دی چې د دې سره الله د هغوی په منځ کې چې کومه جګړه وه هغه ختمه کړه. یو فایده په کې دا د اخروي، دا خو دینی دنیاوي فایده شو. اخروي ده چې دا معجزه ده چې د مړی په مړی باندې د غوا صبر خراخ کودی شو نو هغه راژوندی شو. دا معجزه ده، دا هم فایده ده، دا دینی فایده ده. دوی د زړه نه بوزي، دا په کې یوه فایده ده. او دې دپاره الله دوی ته دقې خبرې له زړه تلمه چې الله دوی ته د دې غوا د حلالولو دې دپاره ویلو. لکه اوس که څوک دا ووایي که نه چې تا اوس دا ووایي چې دا قصه جدا ده او هغه قصه څه ده؟ جدا ده. نو بیا الله ولې دوی ته وایي چې غوا حلاله کوي؟ بیا دلته دا سوال لازي. نو جواب د هغې دا دی چې یو خو امتحان و په دوی باندې چې الله د دوی تابعداري راښکاره کړي چې دوی تابعداري کوي او که نه. دویم، دوی د سخي بندګي کوله، نو الله ورته ښکاره کوله چې له تاسو چې بندګۍ کې پراته وي هغه یو کمزوری مخلوق دی، تاسو یې حلالوئ او هغه تاسو نه ځان نشي منع کولی. قالوا اتتخذنا هزوا، هغوی وی آیا ته نیسي موږ په ټوغو باندې؟ دا اوس څه خبره شوه غوا حلاله کړه؟ ټوغه کې موږ سره یعنی یا خو وچ په وچه موږ ته وایي چې غوا حلاله کړي، یا موږ تا ته ووایي چې سړی وجلی شوی دی د قاتل یې پته نه لګي او ته یې غوا حلاله کړي، دا ته ټوغي کېږه. قال وی موسی علیه السلام اعوذ بالله زفنا يغالم فلنسر ان اكون من الجاهلين لدينا چیز شمدنا پوهنا. ګورو دا خبر یاد کی ټوغي مسخري کول د جاهلانو خلقو کار دی، د درنو خلقو درنی خبري او درانه کارونه. هغه ته ز الله می دي ساتيره د سپکو کارونو نه، او بیا پکې د الله نوم یادوم په ټوغو کې. ټوغه کوم نو په ټوغه کې بیا د الله نوم یادوم چې الله وایي چې غوا حلاله کړي. دا خو د جاهلانو د سپکو خلکو کار دی. مؤمن درونی، او ځکه حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي د الله سپک کارونه بدی شي او د الله درانه کارونه او درنې خبرې د الله خوښې شي. او سوال دا دی چې نو بیا څه چلو شو؟ دا سوال دی که چې موسی علیه السلام خو هغوی ته ووایي چې غوا حلاله کړي، هغوی ټوغي کوي نه ټوغي نه کو. ښه، نو د هغې نه بعد څه وشو؟ جواب، قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. دوی وی دعا وغواړه زموږ دپاره د رب خپل نه چې بیان کړي موږ ته چې څنګه د دا غوا. ځکه حدیث کې راځي چې کله دوی سختی وکړه نو الله ورسره سختی وکړه. یعنی الله دوی ته ویلو چې څه وکړي؟ غوا حلاله کړي. بس قصه به ختمه شي. ځکه عبدالله بن عباس هم دا خبره کړې ده، وی لو اخذوا ادنا بقره، که چېرته دوی کمزوري غوا رانیولی وی که نه کمزوري او حلاله کړی وی خبره به ختم شيء. ولكنهم شددوا فشدد الله عليهم. أغوي سختي جوڑك را الله في سختي جوڑك را چون چرا انت گوري گن
دا بازو ته چې کله مسله ذکر کی دی امت کی کم دی تو ته مسله ذکر کی دا قران دا څنګه تبو ته قران نه خبره کی تبو ته حدیث نه کی او کدیس شي او کبیل پر او کبیل پر او کبیل پر دغه د بیل پر زویرد به شروع کی ځان خلاصول په کی مقصد دی سنه دا عمل نه نو دوم ربطه تنگ کی من سره په یو سو واقعیت راغلی یو پیر ماته یو کس ټلیفون وکړی شو وی دا مسله څنګه د مې دي شه کدا دي شو کو کبیل پر او کبه خبر وکړې شو لس منټو نه خبره ووړې موتی مې خبره ته کوم روره خپنه شي نه کې په عمل نه کې په دماغ را لسه شروع شوت کې خو یې سپاوې چې عمل به نکو مع السلامه ټلیفون بند کړه اوس خپل کار دی او کعمل کې جو خبره ته ما که سپاو کړی چې مسله دا ده الله داوود الله پیغمبر داوود چې زړه دې عمل ته نه کیږي نو موږ په سره وستنګې کدیسی او کدیسی او کدیسی دا ټول کدیسی کدیسی د سره لپاره چې عمل ورش او دا غو خوی دې چې بچا کیو په يهودو کې دا دې چې دوی شروع کړه چې الله ته وایي چې موږ ته دې غوا ده صفت بیان کی چې دا غوا څنګه ده حالانکه موسی علیہ السلام وتویل یو غوا لاله کې څه قط مشي د دوی سوال شروع کو چې د څنګه غوا دي قال وی موسی علیہ السلام انه یقول یقینا الله وی انها بقره دا یو غوا ده لا فارض ولا بكر چن بودي زړه ده او نه نوي ځوان ده عوان بين ذلك درمیان ده په منځ د دغې کې ففعلوا ما تؤمرون بس وکړئ هغه کار چې تاسو ته حکم کیږي لا فارض ولا بكر فارض یعنی لا کبیره هرما مسننا دیسی غوانه چې هغه سمه زړه بوډۍ ختم شوي د کار نه ولا بکر او نه بالکل کمومره او درې دواړو فایده نه درې دواړو فایده نه چې عمر ډیر شي د حد نه واوړي نو دا د کار نه او چې عمر ډیر کمی نو دا هم څه د کار نه عوان بين ذلك عبد الله بن عباس وي نصف بين الكبيرة والصغيرة عوان بين ذلك معنى ده چه پا منز ده دي دوكي پا منز ده بودي پا منز ده نوي زواني كي او پا ديسي تيم كي يعني ده ده ساروي ده طاقت اغا على ترين عمري ده ساروي ده طاقت ده طولنا اوچت عمر كم يوي چې دا کله په دې منځ کې شي نه عمر یې ډېر زیات وي او نه عمر بالکل کم وي دا ورته الله وښو خو دی ورته م وایي فافعلوا ما تؤمرون بس دا کار وکوي نو یعنې خبره ورته وکړه چې ګوره که نور یې ګرانوي نو ښه ګرانېږي خو بس دی دا یو سوال موږ جواب یې دا دی هغوی خو داسې زر تیار نه وو دې خبرې ته غاړی نه یې ښوده کنه او دا خو الله د د دغه زمانی چې کوم بنی اسرائیل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چو هغه یې ته د هغه د مشرانو هغه نه فرمانیان را یادی چې واورې کنه وی غاړه نه یې خو دې راشي او اشاره پکې دی تم ده چې اے پیغمبره او اے مسلمانانو که تاسو سره چون چرا کین نو مخه پکې کې دوی خپل پیغمبران تنگ کړی دي دوی د الله احکاماتو تم دوی مزر غاړه خو نه دی خو چې تاسو خبر به دي چې زرومنه قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها دوی وی غواړه زمونږ د پاره د خپل رب نه چې بیان کی مونږ ته چې څه دی رنګ د دغې غوا مونږ ته دې رنګ ووایي عمر خو مونږ ته معلوم شو اوس رنګ به د دې غوا څنګه وي مونږ ته یې رنګ هم وښایي ګوره قمقلان دي ځان ته خبره سخته وي او رب العالمین مهربانه باچا ده خو موسی علیه السلام ته ویلو وی دی قوم ته دی وجه غواله لکی
اول سوال کې وسره سختی شو نو دویم کې دوی بیا ځان سره سختی جوړ چې دا به کم رنگی قالوا يا انه يقول يقينا لا وي انها بقره چې یقینا دا یو غوا د صفرا زیړ رنگ والا فاقع لونها خالص دی زیړ رنگ داغي تسر الناظرين وشاليك تنكلرا صفراء تك زير رنگ بي زكي هو فاقع لونها فاقع لونها عبد الله بن عمر وي معنى لك صفاء رنگ والا عبد الله بن عمر صفاء زير رنگ او عبد الله بن عباس سوي وفاقع لونها معنى هذا چ شديدة الصفرة تك زيرة تكاد من صفرتها تبيض داس تك زيرة چ دي زيروالي نه لمند سپينوالي ته رنگ روان کر ډیر زور یو رنگ رور کی کنه نو دا بیا بدلی کی بل رنگ ته روان شي معنی دا چې تک زیړ رنگ بای دا خلاصه ده او وهب ابن منبه رحمه الله وی ويتسر الناظرين ديك وي يعني إذا نظرت إلى جلدها چكلا تداغي سرمن توقوري نو چتا تدي سخكاري لكا دا نور دا شعاع دا دي غواد دي سرمن نروزي دا سي پلقي يعني زر رنگ چكلا بالكل خالص شي كنا نو دي كي سي دي كي پلق پروتي پلق نو چتا تقوري لكا نور تا جتا قوري و دا نور دا رنا دا باني پروزي نو دي سي بخكاري تاتا لکه دا رڼا چې له کوم ځای نه راوځي د غوا د دې سرمن تسر الناظرین تعجب الناظرین یعنی کتونکو لره په تعجب کې اچي داسې ښایسته رنګ بی او دې ځینه دا فایده یاده کوي چې دا زیړ رنګ چې دی زیړ د کتونکي خوشحالۍ او سبحان الله الله رب العزت په دې رنګونو کې هم داسې کمال اچولی چې د انسان طبیعت ورسره بدلیږي را بدلیږي ځکه ګوره جنت چیرې دا په شین رنګ کې دی هر څه پکې شنه دي او کپړې هم د هغوی شنې دي او دا بالښتونه او پالنګونه او دا هم په شین رنګ کې ځکه چې د شین رنګ سره سترګو ته سکون میلاویږي کله ولې دا انسانان زور کوي چې موږ د باغ طرف ته ورلی موږ چېرته داسې علاقو ته ورلی سیل دی چې هغه شنې دغه ځای کې دته سکون میلاویږي دا سترګې ورسره یخې شي تور رنگ په سړی باندې ساډوبی راوړي تور رنگ په سړی باندې ساډوبی راوړي دغه شان سور رنگ د سړی مزاج خرابوي سور رنگ د سړی مزاج خرابوي کله چې ته وینې وینې او سور رنگ وینې طبیعت ته څه شي ګډوډ شي وګوره ځکه دې ډاکترانو اپریشن چې کوي نو شین رنگ کمیس اچولی چې دې ته دوی ګوري نو دا سترګې څه شي دا په ارام شي زیړ رنگ ته چې سړی ګوري دا سړی خوشحالۍ چې د سړي دا سترګې ورته روښانه شي سپین رنگ ته چې سړی وګوري د سړي طبیعت برابریږي سپین رنگ سره هم طبیعت څه شي هغه برابر شي ته ځي ته ورننوځي کنه او سپین رنگ یې ورکړی دی کمرې له ټورې د سړي د طبیعت پکې باغ باغ شي دا ځای سړي ته دي چې کولاو کولاو ښکاري او ته چې ورننوځي د بازو پکې سم ډیزاینونه جوړ کړي یو دیوالې زیړې او بلې سوری او بلی شینی ته وجی الله د کوم دنیا ته راغله او جو زر د دې زینه وته طبیعت ته سړی الته الته خرابي بعض رنگونه دي سړي دا خبره برانډي روګ دي شي کو بعض رنگونه دي سړي سړی وګه کوي لکه سور زیړ او مالټه رنگ چی دا سړی ته لوګه پیدا کوي او ځکه دنیا کې چې کوم غټي اوټلې دي چې هغه برینډ دی داسې معمولي هوټل نه نو د هغوی رنګ اکثر هغه یا سوري یا زیړي او یا مالټې رنګ کې د هغوی هغه دننه بوډونه یو کرسۍ یو دی ځکه چې هغوی ماحول دې شي جوړ کړی دی چې دا سړی زموږ سره نه شي دی سي دی وګی او تا ته دننه تور رنګ لګولی یا بل نو دا دسې په دې نفس باندې اثر کوي او دا د الله رب العزت طاقت دی او قدرت دی چې دا کمال یې په دې رنګونو کې اچولی ناوی ته کومه غوا ویلی شوه زیړه غوا فاقع لونها خالصه زیړه تسر الناظرین چې کتونکي خوشحالۍ دلته خبره ختمه شوې وه
ظالمان دي ځان سره ظلم کو. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ويغوي وغوال زمن د پاره د خپل رب نه چې بیان کی مونږ ته چې څنګه دې عمل د دغه غوا د اولی چې وي يبين لنا ما هي نو هلته سوال د عمرو دلته يبين لنا ما هي نو سوال د څه دی د عمل دی هلته خو پته ولګېده چې عمر به دی رنگ به دی نو دوی سوی چې عمل به سي ان البقر تشابه علينا يقينا دا غوا ګډوډ شوه په موږ باندې دا خو دوی په ځان باندې په خپله ګډوډه کړې نو بیا یعنی دوی څه وایي ګډوډه شوه مانه یو دې مانه دا هم ده چې دې څه غواګانې خو ډېرې دي یعنی زیړ رنگ والا به میلاو شي او چې نه عمر ډېر زیات وي نه کمی دا خو ډېرې دي نو ته د الله نه تپوس وکړه چې عمل یې څنګه دی نو هغې دلاس خو موږ ته بیا پته ولګي چې عمل یې څه دی وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ او يَقِينًا مَنْ كَچَرْتَ دَا اللَّهُ وَخَشِ خَامَخَا مَقْصَدْ تَرَسِيدٌ كِيُو او ذكا حدیث كده رضي رسول صلى الله عليه وسلم ولولا أن بني إسرائيل قالوا وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ مَا أُعْطُوا أَبَدًا کچرته بنی اسرائیل وبګدا ان شاء الله نه ویل کنه دا غو دوی تر قیامت پورې نه ویلای ته ودا میلا و ته ویلی شو ای دوی کی دوی بګدا ان شاء الله وی دا برکت ته ان شاء الله هر کار چې کې نو ان شاء الله وای هر کار چې دا بز کوم ان شاء الله کله و دا د الله موږ ته قران کې خوره سوره کهف کې براش کدا الله خو کشي دا کار بو او هغه کار کې برکت نه چې سړی دی سی وای یو کار تکې نو ان شاء الله دا کار به دا کار به زکوم کله وړو د کشنده کله وړ کیل زما اوستا غوخته چی دی هغه د الله د غوختونه لاندې دي زما اوستا مشیت د الله د مشیت لاندې دي دی خبرې هغوی له د الله په توفیق سره فایده ورک چې ورسیدو هغه خپل مقصد ته وإنا ان شاء الله لمهتدون ومنك لو غارينو فالمقصد رسيدون كيو قال موسى عليه السلام إنه يقول يقينا اللاوي إنها بقرة يقينا داي وغوادا لا ذلول تندي سرت على ولا شوي داقي يعني غالي دكار دلا سند وتلي پدې کار نه دی شی په فصل کې دا معنی ده ذلول د ذلول دا معنی ده چې دا هغه سټ نه دی اړولی شی کار په بالکل نه دی شی دویم تثیر الارض ځمکه اړی دا وضاحت دی ده ولا تسقي الحرث ونوب كيف سلرا معنی ده چې غاړې نه ده وتلې کار په نه دی شوی او بل دا چې فصلونو د پاره چې کمی اوبه استعمالیږي یا راویستلی کیږي یا فصلونه پې خړوب کوي پهغې کوم په دې باندې کار نه دی شوی او د غوا دغه کارونه یي نو سورلی خو پرې نه کیږي که نه سورلی په غوا کیږي نه دغه دوه کارونه فصل پې اړولی کیږي پټی او یا اوبو د پاره استعمالیږي چې فصل پې خړوب شي او هغه دواړه کارونه په دوی باندې نه دي شوي ځکه الله څه وایي مسلمة اللاشية فيها روغ رمټ د اسداغ پکې نشتی روغ رمټه ده یعنی بالکل چې کار به نیشي خو روغ رمټ د څه عیب پکې نشتی لاشية فيها اسداغ پکې نشتی معنی دا چې یو بل رنگ نقطه ده بل رنگ هم په دې رنگ کې نشتی دا سی پی اللہ دا مسئلہ دا سخت اکڑا چی بلکل خالص رنگ والا او دا عیبنا پاکا قالو یا غوی الان جئت بالحق
واستراولو پورا بيان واستوي خبره وازيك وزك عبد الرحمن بن زيد بن اسلم رحمه الله وي وي فاللامي لقسمي بيان خو لدينا مخكم خوازي هالشيء خو داد دوي اغا چون چراو او پتو تولا گید چلار دخلاسی اغا دخلاسی نشتی فذبحوها نوالا لیکرغوا وما كادوا يفعلون او نجدي نو دوی چی دا کاری کنے وے كادوا الا يفعلوا عبد الله بن عباس وے یعنی نجدی و چی دوی دا کار نوے کڑے معنی دا چی دوی غالا دی تری سی پالا سان نوے خودا دا دوی چی دا قصد دوم رو اگدکڑا دا سد پارا چی دا دی عمل نزان بچکی دی دا پار لگیا و نزک اللہ وی چی وما کادو یفعلون دوی نجدی نو چی دا کاری دا کاری کڑے وے بیا دوی پا دی غوا پسی گرزی دا شروع گلو دیس غوا برا پیدا کی نوی دا سب دا یو کس سروا بعضو اثارو کی دیوی دا بنی اسرائیلو کی یو یتیمو دا غس سروا او بعضو دا دیو غریب و فقیر سلی سروا او بعضو دا عام سلی سروا خو یو غوا وا او دیو پسی با مخد کلورا کلور کلورا کلورا اگر تم پتاوی لگی چی دوی دی غوا تسره زورت تو اگر با دا ریر دیرو او دیرو بے او دیرو بے او دیو سر لگیاو آخر کی اتفاق پا دیر آگے چی دا غوا چی علالا کی دا دی دا سرمن چی دا سوم را پیسون را دکی گی دا وغال را کوئی دا غا سختی دا جدی بزن بانی جوڑکر نیو خو دا ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت مطابق سلویخ کالا پا غوا پسی گرزی دلی سلویخ کالا او پیسی پیم دو مڈیری ورکر مالا دوی آگا غوا و تمیلاو شو بے بيي على لكرا وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها أو كلتي تاسو قتلكو يو نفس نو مختلف شوي داغ فباركي وسط قسبة لراولي نزكا أكثر علماء سوي ما سوي نا أكثر علماء وجد قسي یودی مایوی جمهور داوی چی دا یو قصه دا دا غوای پا دوی دیده پرالل کلی دا چی دا قاتل معلوم شی او باز داوی چی دا جدا جدا دی او چی سڑای سو چکی نو دی خبره که وزن دیر دی زکر چی بیا بیا دا خبره دا دقی نمخ کی کلی وی چی تاس یو سڑای وجلو اختلافم پا کیو کو نو ما دا تا دا غوا علال ولو وی نا دی قتل خبره ورستو که دا پا کی بمنز کی رالا او غوی خو غوای علاله کړی وه غوای علاله کړه او دلته پکې مسله د چا راله د دې قتل دا کیس پکې راغی خلک رالو موسی علیه السلام خواله یاره فیصله وکړه موږ له دا به سیچل شوی الله وتوی فدارأتم فیه تاسو پکې اختلاف وکړو والله مخرج ما کنتم تکتمون او الله راویستونکی دی هغه شیزونو لره چې تاسو یې پټوئ امام مجاهد وی معنی چی ما تو غیبون ایسا چی تاسو پتاوی دا خلکو دستر گو نا اللہ وی دا بزراخ کارا گو دوی بگی پتی پتی مشوریم کوئی ری او کم چی ری دی علک قومو یا ملگریو یا دا پلارو یا دا رونو بعضو اثارو مطابق دا رونا نو دوی دا خبرا پتاولا را پتاولا چی خلکو تخکار نشی چی دا سڑے دا وجره دی نو اللہ وی ما راخ کارا کولا اگا سا چی تاسو پت کرو فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا بس منگ ہوئی چی تاسو او حی دے مڑی لرپ باز ہی صد دے غوا دے مڑی باندی دے غوا بازی سر آکا گیل تا غوا خوالا لے تیارا یو دی سکارو کئی چی دے غوا سی سر آوالی پا دے مڑی ہوئی نو دوی چی کل دا سر آواغستا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما وی دی غواس برخ رواغست پا دی مڑی ووالا فقام تشخب او دا جهود من ارا پاسی رو دی رگونو نی دی وینی دی دنگل توپونه وال اچی پروتو ملق ارا پاسی فسألوه من قتلکا تپوس دکو تچا وجلے وی قتلنی فلان دا غروارنو مواغستو اگا وجلے او بیا مرشو
بیا دی کې مفسرینو سمې خبرې کړې چې دا د غوا کمه برخه به کې والو خو دا نه قرآن کې الله بیان کړي او نه رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره بیان کړې ده اجتهادي خبره ده بعض وایي د غوا پتونې پیوو بعض وایي د ولي غوښه وه بعض وایي د سر غوښه وه خو که موږ یې معلوم کړو نو دومره ګټه فایده نه ده او که موږ یې معلومه نه کړو څه نقصان په کې نشته مقصدي خبره ده چې د غوا یو برخه یې راغستې وه او هغه په چا والې وه په مړي باندې كذلك يحيي الله الموتى دغشان رجون دي كي الله مرو لرا سمر فايده بده واقعك يعني دغوا كم عظمت چه لدوی بجرونه كو چه اگر لدوی لجرون نه اوزي معجزة مره رپاسه دو ده معجزة ده اختلاف ده ختمه دو لار ده نور سرا رب العالمين دی موقع باندې داسې ناشنا خبره وکړه که څوک داسې تپوس کوي چې قیامت کې به مړي څنګه راپاسي نو الله وایي هغه به همدغه شان راپاسي څه خوږه خبره به دې منځ کې وکړه چې دا به کې حال شو مړي به څنګه راپاسي کذلک یحیی الله الموت دغه شان به الله مړي راپاسي لکه د بني اسرائیلو دا مقتول چې راپاسېدو او د خپل قاتل نوم یې واغستو او دا فایده یې ده کوي الله سورة بقرة كي ففينز زينو كي د ملو رپا سول ذكر كري دي فينز زينو كي د سورة بقرة ففينز زينو كي الله د إحياء الموتى خبر كري ده يو دا شوا يو دا قصة شوا يو دي نمخ قصة ترشيري حکم کسان چې موسی علیه السلام سره تللي وو هغوی مرګ نه و راغلی الله را ژوندي کړو نو څو ځایونه شو دوه دویمه قصه د عزیر علیه السلام الله مړ کړی وو کنه بیا یې راپاس سل کاله مړ پروت و بیا الله راپاس و درې واقعې شوې څلورمه قصه ده ابراهيم عليه السلام کله چې هغه سلور مرغان راوغستو او هغه وټه کول چکنی کړو مې دې کړو او بیا الله غره ژوند دې کړو شو شو سلور سبا به پاتې کنه پینځه مه پاتې را بل الله چې کله د تالوت او د جالوت قصه کوي دا غوینه مخ کې د بنی اسرائیل تذکره کوي چې خرجوا من دیارهم وهم الوف حذر الموت د مرګ د يرینه د خپل علاقونه وتی او په زرګو خلکو الله به مرګ را وسته او بیره ژوندې کړو نو صرف په سورې بقره کې په پنځو ځایونو کې دا خبر راغلی د مړو دا را ژوندې کول الله اکبر دا یو غټه ورځ پرته ده الله وبیره مړي ټول لپاسې ځکه الله وایي ویوریکم آیاتی او خیتا ست نخد خپل قدرت لعلكم تعقلون د دې د پاره چې تاسو د سوچ نه کار واخلئ چې عقل استعمال کړئ چې وګوره الله څومره قدرتونو والا رب دی د بندګۍ لایق هغه دی د هغه نافرماني کول نه دي پکار ها یو سړی چې مړی ویني مخامخ او راپاس نو زړه نرمیږي سختي ها نرمیږي مړه را پاسې د خبره فالله وی دي شونه شو د دوی زړه خسر شو او لا بعض اثرو کې خرازي چې هغه بیا منکر وجود نه دی وجلې دومره سخت زړه نو دا وی نو ځکه الله دلته وی ثم قست قلوبكم من بعد ذلك بیا سخ شو زرونه ستاسو رستو د دین خونه فهی کالحجارت او اشد قسوه پس دا پشان د کانو شو یا زیات تی په سخوالی کې او بله ترجمه دي سیده بس دا پشان د کانو شو بلکې زیات تی په سخوالی کې
وزدلت جورا الله رب العزت ويشير دوي زرونا دمر الشخص شخص شو فهي كالحجارة فشان ده كانوا شو دلت يو سؤال وس بنادي رسخت ده كاني ها وس بنا نا وس بنا سخت ده جي بوس بني سر كاني ما تي وس بنا سخت ده نو قال لا دي سي ولاي جي زرونا دي سي سخت شو لكا لك وسبنا وسبنا وني كاني وي جواب حكمت ولي حكمة دا ولي جي كلمة قوة يقول سر بارا ويو حكمة تبارا ولي دا اعتراض ندي زان پوكو جي ولي الله دا حكمت بكي سده نو دا فايدة دا كي دا دا غد شي دي دا وسبنا دا ويلي كي كاني نويلي كي وسبنا دا كاني نگورا كلكا دا خو پوور سرا ويلي كي او كاني پوور ويلي كي نويلي كي يوا دوما وسبنا کی ډیری فائدې دي وسبنا کی فائدې نشته پکانی کی تیسی فائدہ کو نشته نو د دوی د زرونه د فائدو رسو خالیو وسبنا خو چې تر والی ویلی به کینو ځان له بتی سازو سامان جوړ کی اګه و فائدې پرتی دي د دوی د زرونه خو د فائدو د هر سنه خالیو سهو زکا اللہ دا کانو دیسی ہوئی چی فہیہ کل حجارہ اچھی بالکل نا ویلی کی گی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی وی کل چی دا غواسی سیر واغستا ہو پدی دا غیر ولگا ولگا پدی مڑی پا بدن باندی نوی اگر پاسی دو او خس پاوی چی زدیر وارو وجلیم یا دیر ویرون وجلیم اوی بیا مرشو وی چی سنگ دے مرشو وی اگر ویرون وی چی والله ما قتلنا زمان دی پا اللہ قسمی منگ ندے وجلی دے درو جان دی وی دی زرط سمی سکر رب العزتوی فہیہ کالحجارہ او اشد قسوہ او یاد دین زیاد سخت دا او چی منز کی رازی کنا او دی بارکی مفسرین او سو خبری کئی دا دا شک تا پارا ندے گورے لیکن دا خواہ اکثر شک تا پارا استعمال جیر دا خبر با یادی سی یا با دی سی دلتا اللہ شک کی خونے دے واقع ولی یادو باللہ چی زلون دا گوی دا کانو پشان شو او یاد کانو نزیاد سخت دا شک تا پارا ندے دا او سمانا دا او یو مانا پارا بی کی دا واو دا پارا استعمالی نو ترجمه دیسی شوا چی زلون دوی سخت شو پشان ده کانو او ده کانو نزیاد سخت ده کانو نزیاد سخت شو او باز علماء وی ویده ده تخییر ده پاره تخییر یعنی تبک یو سکا یو غرکا کدیسی وی چی زلون ده اگوی ده کانو پشان سخت شیو او که که ده کانو نزیاد سخت شیو و دی یو کل مثال نجدی تیر شوی ده چا زین که بای؟ نه اخو صحیح شو ده اخو وضاحت شو ده تخییر باندی مثال چی یا ده او یا جدا نه منگ ذکر کرو ده مثلهم کمثل الذی استوقد نارا او یا مثال دا منافقانو داوالا او کسیبن او یا داوالا دا باران دا مثال پاری او چی تپوئی گا غوالا پا دی زان پوکا او کن زان پا دی پوکا خواه باز علماء وی پا عربی کی او پا معنی دا بل استعمالی گی بل اشد قسوہ او بل منگ پختو کوئی بل کے نو ترجمه دیسی شوا چی بیا سخ شو زرون ستاسو رستو دا دین فهیه کل حجاره نو آغا شو پشان دکانو او اشد و قسوه بلکه دکانو نم زیاد سخ شو ولی دکانو نم زیاد سخ شو اسو دقوه که ده وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ
او یقینا باز د کانو نه خامخا هغه دي چې بهیږي د هغې نه نهرونه او د دوی زړونه د کانو نه هم زیات سخت دي. کاڼي ته وګوره اوبه تېر روانې شوي دي، نو باز هغه دي چې نهرونه ولې تېر روانې. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ أَوْ يَقِينًا بَعْضُ الَّذِينَ خَامَخَا غَدِي تشوي فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ نُرَوْزِ دَغِينَ وَبَا وَإِنَّ مِنْهَا أَوْ يَقِينًا بَعْضُ الَّذِينَ خَامَخَا غَدِي لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ خَامَخَا غَدِي چِرَارْغِڑِي دَوْجِ دَيْرِ دَلَّانَا نو په اوبو کې لا بیا په کانو کې لا بیا هم څه نه څه لاروځي، خو د دوی له زړونه د دې نه هم زیات شو. من خشیت الله رارغړي د وجې د یېرې د الله نه. او دا یاد کوي چې دا ټول مخلوق د الله چې څومره یې کنه، دا جمادات چې نه، دا څاروي چې نه، دا ملائک، دا پیریان، دا انسانان، دا ټول د الله د بادشاهي ما تحت دي. او الله وي تسبح له من في السماوات، تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن، ځمکه او اسمانونه، او په دې ځمکه او اسمانونه کې چې څوک دي دا ټول د الله پاکي بیانوي. وان من شيء الا يسبح بحمده، او هر شی د الله پاکي بیانوي سره د حمد داغه. نو یا الله موږ هو نه اورېده چرته، ولكن لا تفقهون تسبيحهم، خطا سنة بويجي دي مخلوقات بدي باكي ويلو باندي. تهر يوم مخلوق دي باكي ويلو خبلا خبلا طريقة دا چه باغي باندي منغا باغي باندي نبويجو منغا. او امام مجاهد رحمه الله ويدي دغوكي دي وي هر كانه چه اوبت روزي وچوي اوبت بيجي یا د غره نه سوکې نه راولېږي، د غره د بر سر نه راولېږي، نو وي دا د الله د یېرې نه راولېږي، ځکه چې وي دا خبره الله په قرآن کې کړې ده، لما یهبطو من خشیت الله. او دا زړونه کله دومره سخت شي، سبحان الله، دومره یو پورزه ده او دومره اندام ده او د غوښې نه او د رګونو نه او د وینې نه جوړ دی، هغه کله دومره سخت شي چې په هغه باندې د قرآن سر نه کوي، دا حدیثونه پی اثر نه کوي، دا نصیحتونه پی اثر نه کوي. او الله وی که دا قرآن مونږ په غر باندې را نازل کړی وی، نو دا غر به ریزه ریزه شي، ځکه الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله، هغه وخت نه دی راغلی دی مؤمنانو لره چې زړونه نرم شي د الله دی یاد ته. صحابه کرام او سلفونه نقل دي و هغوی به په ژړا شو، یا الله ولې نه راغلی دی هغه وخت. او بیا دغه آیت په آخره کې الله وایي ولا یکونو کالذین اوتو الکتاب من قبل، او د اهل کتابو په شان مه کیږئ. فطال علیهم الامد، په هغوی باندې موده څه وه؟ اوږده شوې وه. فقست قلوبهم، نو زړونه د هغوی سخت شوي وو. دلته الله وایي هغوی ته کنه چې له دې نه بعد د دوی زړونه څه شو؟ سخ شو. مؤمنانو ته الله وایي تاسو به ګورئ خپل زړونه نه سختوئ د اهل کتابو په شان. د مؤمن زړه به څه نرم به وي. او په عامو درسونو کې الحمدلله مونږ د زړه د نرمولو اسباب ذکر کړي دي، او زړونه ولې سختېږي د هغې هم اسباب بیان شوي دي. ښه، چې زړونه یې داسې دي، نو الله وایي د ایمان د راوړو امید ته مه کوئ. چې زړونه دومره سخت دي، نو بیا امیدونه پرېږدئ نه، ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لوی ارمان و چې دوی څه وکړي؟ ایمان راوړي. مسلمانانو ارمان بله ده. مخکې ګوره دا چې څومره کوتاهیانې او نافرمانیانې ذکر شو د بني اسرائیلو، نو دا د مشرانو وي. اوس به ذکر کېږي د کومو؟ د کشرانو، کوم چې دغه وخت کې دي. اوس به د هغوی بس کېږي. الله وایي أفتطمعون أن يؤمنوا لكم، آيات ستمل ريتش دوي بإيمان راولي ستاسو بخبرا، آيات ستمل ري يعني أي مؤمنانو تشي دوي بإيمان راولي دوي سوك دي يهوديان أو ستاسو خبرة بهمني، ده خبري من نلوه ندي
لدي دي حال توقرا وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله او حال دا چه ويو دل دا دوينة چه اوريدو بي كلام دا الله دوز باز دا دوي دا موليانو كي ها زكي چه هر امت كي خلق يوسو قسمه موليان ها او عميان عام خلق چه كمي عوام چه وتوي لكي نو دا موليانو باز كي دا عوامو باز كي منافقان يهود كم منافقان وما ده سورة بقرة فأولا كده خبر ذكر كده چه منافقان با مشرکانو كيمو منافقان با يهوديانو كيمو نو دلتا بوز گورا ده دوی ده موليانو باس كيگي ده دوی ده منافقانو باس بكيگي ده دوی ده عوامو باس بكيگي چه ده بوی سحال ده او بیا موليانو ده دوی دو قسم دي یو هغه مولیان دي چې الله په کتاب کې تبدیلی کړې ده تحریف معنوي یعنی خبرم حق ده کما چې د الله ده خو دوی ولا معنا بدله کړې ده او تحریف لفظي کړې تحریف لفظي څه ته وایي هغه پوره لفظ یې بدل کړی دوه قسمه تحریف دوی کړی دي تحریف دوه قسمه دی یو د الله د کلام نه یو ټکی لري کول او بل پکې راچول یا چې دا ټکی بالکل لري کول دا یهودو دا کار کړی دی او یا تکی و الفاظ هم اقدی خو معنی ولا دوی د خپل خواهشات مطابق کړي دم تحریف دی او دی د تحریف معنوي وي الله وی و په دوی کې یو ډله چې اورېدلې او کلام د الله دین مراد تورات دی یعنی مولیانو په تورات باندې پوه او اورېدلې ګوره تورات ته کلام ده کلام د الله وی دلیل له په دې باندې چې آسماني کتابونه چې څومره دي د ټول د الله طول دا الله كلام دي لك سنگ چه قرآن كريم دا الله كلام دي لك سوك دا وي چه دا خو باز اسماني كتابون عربي جبه كينو نو دا الله دا پار عربي و غير عربي سگران خونه دا دا خبر اصلا مخلوق خونه روانه دا خالق روانه دا نو دا طول اسماني كتابون طول چه دا الله كلام دي بازو دلتا دا خبر ذكر کرده دا تفسير با كتابونو كي رازي وی مطلب دلته داره چې بازو اورېدلې وې خبرې د الله کله چې هغه خبرې کولې د موسی علیه السلام سره خو دا کمزورې تفسیر دی ځکه که چېرته بني اسرائیلو هم د الله خبرې اورېدلې او موسی علیه السلام هم د الله خبرې اورېدلې نو په دوی کې په موسی علیه السلام کې څه فرق پاتې شو خبرې هغه هم واورې خبرې دوی هم واورې نو دا کمزورې خبره دلته د کلام الله نه مراد څه شی دی هغه تورات دی وقد کان فریق منهم یسمعون کلام الله ثم يحرفون بيابي بدل ولي معني داغي تحريف بقي كو او تحريف وزاحته جي تحريف فدو قسم بيابي بدل ولي معني داغي من بعد ما عقلوا رستو دادين جي بوها بشو بمعنى داغي خيالم دي دين يوم السدر وتكيو سڑے بوها نشي او په غلطۍ سره یو داسې معنه وکړي چې هغه داسې نه وي نو الله یې په دې نه رانیسي خو دلته د دوی د جرم ولې غټ دی من بعد ما عقلو یعنی معنه به یې بدله کړه وروستو د دې نه چې دوی به پې ښه پوه شوي وو چې معنه د الله د کلام دا ده خو دوی به هغه ونه وي دوی به بله ووي وهم یعلمون او دوی پوهېدو دا څه مطلب دی پانجام دې کار باندې بارک الله فی من بعد ما عقلوا مطلب دې چې پوهه به شو په معنی د الله د خبرې وهم یعلمون معنی دې چې دوی پویدو چې زمنګ دا کار د ګناه کار دی الله چې موږ منه کړیو خو بیا به موږ نو دې ته وی گمراهی سره د علم عالم چې کله گمراه شي کنه نو اضله الله علی علم قران کله دا خبر ذکر کړي چې الله یې گمراه کی سره ده سره د علم ورته پته زما دا کار ناروا دی بیا یې کوي اوس د دوی د منافقانو بس کیږي واذا لقوا الذين امنوا قالوا امنا او کله چې دوی یوځای شي د مؤمنانو سره دوی وایي موږ ایمان راوړی دی دا ګوره پخواني یهودیان نه دي دا کوم وخت دي
دا د رسول الله صلی الله علیه و سلم د وخت یعنی کوم ټیم چې قران نازلیږي د پوخانو خبره مخکې ختمه شو اوس دا دغه وخت دغه زمانی دی کله چې دوی مولاوي شي د مؤمنانو سره دوی وایي موږ ایمان راوړو په دوی کې منافقانو خو په نسبت د مشرکانو د دوی دا لږ هو په کې منافقان وإذا خلا بعضهم إلى بعض أو كلتي جداشي باز دوي دباز سرا دلتا بي پا مجلس كيوي چي منگا إيمان را وڑا دي ألتا چي بكلا بي جداشو ديو بل سرا قالوا نوي أتحدثونهم بما فتح الله عليكم اي تاسو بيان وي دوی تا غس چي الله را کولاو کړي دي په تاسو الله اکبر دوی چې وکړ رالو ته منافقان دي ګر نو سبه وي موږ په تا باندې ایمان راوړې نو چې ځان دي چې خو خو کې ځان دي چې ښکاره ښکاره کې وستا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وي وستا بس خو زموږ په کتاب کې مشتي اے دومره پوریستا خبره شوی ده چې تبا د مکه کې او د مکې نه وبې عزمکه ته هجرت کې او هغه الته به کجورو ونی ډیری او استاد ویختو شان پکې بیان شوی ده استاد نمونه بیان شي دا خبره دا خوریشتي او کما کله لګې دا کیسې وکوي خو ایمان خو دې سره نه راوړی په خله ایمان دې دا خبره به کوي چې کله به دې مشران ورالو ابو بوتي قمقلان أتحدثونهم تاسو بيانوية غويتا بما فتح الله عليكم آغا سيچا لارا كولو كريد بتاسو تاسو قولي يا يا غويتا حقيقتونا بيانوية لا منافق قمقل أو مخي آيتونا كي خبرة تيرا شو كنا كي أصل كي دوكا چالا وركي زان لا وركي الله دا خبرة ذكر كرا وما يخدعون إلا أنفسهم ندلتا وزدورا دوی دا مطلب دی چې یعنې موږ که سلیګې یو ښکلې یو کار مو شروع کړی چل ول خپل ځان ته نقصان رسوي نو وي تاسو لیګې هغوی ته هغه علم بیانوي چې الله راکول او کړی په تاسو لیحاجوکم انجام دا دی چې دوی به جګړې کوي تاسو سره به په هغې عند ربکم په نزد رب ستاسو أفلا تعقلون أن تاسو عقلنا لري معنى دا دا دوی برالو رسول الله صلى الله عليه وسلم وي تورات پا پلانی پانا کیا پا غزی کیا پا جگستا باست او تاسو پا حق التا تورات کیا اولتا دا اخوه تی گورا دا خبری و تکوی انجام بدار اوزی چی سبال بدا اللہ پا مخ کی دوی تاسو تووی چې دوی موږ ته ویلو چې او بس د وی پیغمبر زموږ په کتابونو کې شته نو بیا به څه کوي هلته به د باندې ضرور شي کنه او چا دا معنی کړی دی لیحاجوکم به عند ربکم ستاسو نه به دوی زیات الله ته نږدې شي او دنیا کې به د باندې په دلیل ضرور شي دا معنی به کوم پرته ده ځکه چې خو تاسو راته ویلي دي چې دا مسله شته افلا تعقلون دا عقل نه استعمالوي قمقلانو لکه د عقل نه کار اخلي دا خبرې هلته مه بیانوئ او دا اوس کمقلان دي دا مشران هم دا مشران ولې کمقلان دي یعنې ښه پوهی دي چې ده باندې چې دا کوم کتاب رالیږلی دا چا رالیږلی دی الله نو ولې دغه الله په دې نه دی قادر چې ستاسو دا نصیحتونه په دې کتاب کې موږ ته راوښیي او راویښ وو که نه راویښ وو نو هغه کشران هم د مشرانو په لار دي مشران کشران ته تاسو کې عقل نشته خو په مشرانو کې زه الله عقل نشته او په دوی کې چې عقل وینو دوی به تابعداري د رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی او دې کوم عقلتوب ته وګوره چې ښه ورته د کتاب حقانیت پته ده نو بیا داسې خبرې کوي خو به الله به بیان کړي او الله بیان کړي نو ځکه الله وایي اولا یعلمون ایا نه پوهیږي دوی یعنی دا یهود أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون تيقينا الله بويه باغ سجدوي پتيا و باغ سجدوي اخكار كي يعني دوی با پدي سو کی زان با پت کی سا اللہ تا خور دوی پتیم معلومی دی دوی اخكار و تم معلومی دی خواهش بلد دوی دا عوام
د مولیانو قصه کو تاسو اورئ لګه مولیانو شي چل کړي تحریفات کړي منافقان دغه اوس په دوی کې کم امیان چې کم دي دغه باس کی ومنهم اميون او باز د دوی نه ام پړ دي اميون دي اميان دي ام عام پښتو کې ته اميان وایو نور دا امي دی اصل کې موږ ته امي اميان نو موږ ته اميان وایو او کله په پښتو کې یو خبره چلیږي هغه په عربي کې بیا نه چلیږي خو پښتو کې چلیږي لکه اوس ډېر ټکي موږ د عربۍ چې پښتو کې وایو نو څه چل وکړو هغه شانې نه وایو څنګه چې په عربۍ کې نه هلته نه یو سړی راشي چې بیا وایي چې یاره دا څنګ ته دا ټکی دي سي وایي موږ چې کله خبره کوو نو پښتنو ته یې کوو نو بس په دوی کې امیان دي امپړ دي اميون دا جمع د امي ده امي او دا هغه سړي ته ویل کېږي چې لیکل او لوستل ولا نه ورځي او عرب ده ته امي په دې وایي نسبت مور ته دی یعنی دی چې څنګه د مور د خېټې نه راوتی دی هغه شان دی څه ترقي نه ده کړې نه ورله لیکل ورځي نه ورله لوستل ورځي او بعض علما دا وایي وایي دا منسوب دی امت ته امي نسبت څه ته دی امت ته چې دی د امت عام سړی دی عامة الناس موږ چې وایو عوام عوام مطلب یعنی عام خلق خاص نه نو دلته مطلب دا شو د یهودو عوام د دوی هغه عام خلق نو که دغه ووایې او که دا ووایې خو د دوی هغه امپړ خلق چې هغه عام دي خاص خلق نه دي او رسول صلی الله علیه وسلم په صفاتو کې داري چې هغه هم امي و لیکل او لوستل هغله نه ورتلو قرآن کې الله وایي وما كنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بيمينك د دې نه مخکې چېرته تا نه کتاب لوستلی دی او نه تا چېرته لیکل کړي دي او دې کې د الله حکمت و ځکه چې بیا هم هغوی په رسول ا سلم بهتان لګولی چې دا کتاب دې د ځان نه جوړ کړی او که دله لوستل او لیکل ورتلی نو بیا خو به وي نو بلې دا فایده ده کې داسې نه چې یو سړی وایي چې یاره رسول ا سلم امي و بچې زه امي هم دا د شرف او د عزت خبره نه رسول صلی الله علیه وسلم الله امیر علی گلو دیگر الله حکمتو خو بیا هم دک رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ویلی دی د نورو قومونو جبی پیز د کړی دی هغو ته به خطونه لیگل هغو به پو کول او نن سبا خو هغه قوم بالکل شاته دی چې لیکل او لوستل هغه له نور نه د دین خدمت کولی شي نه دنیا کې مخکې تلی شي که ته وایې چې دنیا د دین سره مینه لګي دنیا کې مخکې ځم نو هم بغیر د دې نه نشي تلی او که وایې چې دین زده کوم دیندار یم نو هم بغیر د دې نه نشي زده کولی چاله یو خپل نوم لیکل نه ورځي دی به د دین یوه فایده ولیکي نشي هغه نه ورځي نه نو داسې فخر نه دی ګورئ ها رسول الله صلی الله علیه وسلم امي و دې کې د الله څه و حکمت ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب أو بعض دوی نام پر دی چی نپویگی بکتاب فکم کتاب فتورات إلا أماني مگر روان دی پارزوگانو پسی یا خواهشاتو پسی أماني دی گور دری مانی دیکھا یو معنی دادا و معنی دا تلاوت إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته نو معنى دا دا چې دوی نه پوهیږي په کتاب مگر صرف قرات کوي نور به پوه نه دي خیر دې دا موږ چې تاسو ته په مخه وایو چې په الله په قرآن باندې ځان څه کوي پوهه کوي دي چې الله وایي د عوام نه پوهیږي مگر څه مگر الله وی نبویگی مگر قرات ته بس یعنی یو معنی داده دویم معنی داده چې صرف ارمانونه دي یعنی نور څه نشتی په کتاب نه دی پوهه عمل نشتی
هم من جي أهل الكتاب يو أو من بالا بخي أو من لبالا داراكي أو من بجنة تطولنا مخكيزو أو من خاص خلق يو دا طول سري أرزوغاني دي پالتو دليل خوبا دي نشتی کر دريو معنى بدي كسب رتا دا أماني معنى أكاذيب دروغ دي طول با دروغو بس روان دي دا دريو معنى خبر سيدي با دروغو بس روان يعني صرف دوية قرات معلوم صرف أرمانونو أو دا دروغو تابداريو وإنهم إلا يظنون أو ندي دوي مگر گمان كي صرف بس كي پراتري با گمانونو كي پراتري نور سو سر نشتي او دا دلیل لے پا دے باندے زکر بعض علماء دیزے کی ترجیح ورکی دا کہ مانیلا چی امانی مطلب اکاذیب دروغ یعنی دوی سر سنشتی مگر تابیداری دا دروغ ہو دا دلیل سدی چی دوی تابیداری دا دروغ ہو کہ اللہ وی صرف گمانو نہ کئی نو گمان پا دروغ ہو کی گی گمان دا پا دروغ ہو کی گی پا دے باندے با اکتفاو کو زکر دینا بعد چی کم آیت دا لک تفصیل واری سبابا انشاءاللہ شروع کو دا نهاو یا نمبر آیتنا الله سبحانه وتعالى دي منغا پوها كي پا قرآن و پا حدیث باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.